د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ځوان الاونډر او هم دا شان د میراثیانو له جملې څخه یو میراثي کریم جنت په اړه ځینې معلومات چې تاسو به هرومرو دغه معلومات خوښیږي او دغه ویډیو به تر پایه سره ګورئ او مخکې له دې چې دغه معلومات درکړو که هر چا زموږ یاران ټي وي یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی په مهربانۍ سره یې سبسکرایب کړئ. کریم جنت د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ځوان الاونډر لوبغاړی دی چې نیمه چټک توپه چوونکی او ښه لاسی توپه وهونکی دی. نوموړی په 1999 کال د اګست میاشتې پر 11مه د افغانستان په مرکز کابل کې زیږیدلی دی. هغه په فرست کلاس لوبو کې خپله لومړۍ لوبه په 2016 کال د ډسمبر په 10مه د انګلینډ لاینز خلاف ترسره کړې. هغه همدارنګه د 2016 کال کرکټ نړیوال جام پر مهال تر 19 کلونو د کم عمره افغان لوبډلې برخه و. کریم جنت د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د مخکینی لوبډل مشر اصغر افغان ورور دی. کورنۍ او تجارتي لوبې کریم جنت د ظاهر خان سره سم د 2018 کال د غزي امان الله خان په یو ورځنیو سیالیو پر مهال په 12 ویکټو سره مخکښ توپه چوونکی و. د 2018 کال په احمدشاه ابدالي څلور ورځنیو سیالیو کې کریم جنت د خپلې لوبډلې کابل زون لپاره مخکښ توپه چوونکی و چې په 10 لوبو کې 10 ویکټې ترلاسه کړې وې. د 2018 کال په سپتمبر میاشت کې هغه لومړی پړاو افغانستان پریمیر لیګ لپاره د کندهار په لوبډله کې واخیستل شو. نړیوال کرکټ کریم جنت د 2018 کال د ډسمبر پر 14مه نیټه د متحده عربي اماراتو پر وړاندې د افغانستان لپاره خپله لومړنۍ نړیواله شل اوریزه لوبه ترسره کړه. په همدغه لوبه کې یې 15 منډې جوړې کړې او 3 ویکټې یې ترلاسه کړې. په همدغه کارکردګۍ خپله لومړنۍ د لوبې غوره لوبغاړی جایزه ترلاسه کړه. کریم جنت د افغانستان لپاره خپله لومړۍ ورځنۍ نړیواله لوبه د 2018 کال د فبروري پر 23مه د زیمبابوې ملي لوبډلې خلاف ترسره کړه. یو ورځنۍ لوبې یوش کلن لوبغاړي جنت د افغانستان لپاره یوازې یوه 500 ورځې لوبه ترسره کړې او په دغه لوبه کې د توپ وهنې په برخه کې 9 منډې جوړې کړې او توپ چونې په برخه کې په 40 توپونو 1.5 منډې ورکړې چې کومه ویکټه نه لري. شل اوریزو لوبې کریم جنت د افغانستان لپاره په 13 شل اوریزو لوبو کې د توپ وهنې په برخه کې 144 منډې جوړې کړې. ایوریج 14 دی او کومه نیمه سلیزه نه لري خو یادو لوبو کې شپږ او شپږ څلوریزې وهلې دي او د توپ اچونې په برخه کې په 13 لوبو کې 12 ویکټې ترلاسه کړې. په یوه اور کې د منډو ورکولو اوسط څه کم نه دی. یوه لوبه کې ښه توپ اچونه د 40 منډو په ورکولو سره د درې لوبغاړو سوځول دي. فرست کلاس لوبې کریم جنت تر اوسه 12 فرست کلاس لوبې ترسره کړې چې یادو لوبو کې 1299 منډې جوړې کړې او یوه لوبه یې زیاتې منډې 211 نو سزیدلې منډې دي چې په یادو کې 1299 منډو کې 3 سلیزې او 55 شاملې دي او په همدغه فرست کلاس لوبو کې د توپ اچونې په برخه کې په 12 لوبو کې 350 ویکټې ترلاسه کړې چې یوه لوبه کې ښه توپ اچونه د 500 منډو په ورکولو سره د څلورو لوبغاړو اوټ کول دي. نو ځکه وایو چې د نورو فارمټونو په پرتله دلته ښه ځلیدلی دی. لیسټ ای لوبې کریم جنت 11 لیسټ ای لوبې ترسره کړې چې یادو لوبو کې 422 منډې کړې دي او یوه لوبه کې زیاتې منډې 78 دي او د توپ اچونې په برخه کې په 1 لوبو کې 1.5 ویکټې ترلاسه کړې او یوه لوبه کې ښه توپ اچونه د 22 منډو په ورکولو سره د 5 لوبغاړو سوځول دي. کریم جنت ځوان الاونډر لوبغاړی دی چې لا هم ډېر کرکټ په مخ کې لري خو دا چې ملي لوبډله د ګلبدینې په نوم یو غوره او بتجربه الاونډر له ځان سره لري شاید غوروي ډلې ته د دوی دواړو ترمنځ د یو انتخاب سخت واوسي او یا خو یې شاید کرکټ بڼې تغییر کړل شي. همدا اوس د بنګلادش افغانستان او زیمبابوې ترمنځ د شل اوریزو لوبو په درې اړخیزو لوبلاړۍ کې دواړه پر یو ځای په لوبډله کې اخیستل شوي دي چې د کرکټ پوهانو په اند نه ښایي چې د محمد نبی رشید خان تر څنګ دوه نور الاونډران لوبډلې کې شامل شي ځکه اړتیا ده چې د دوو یا درېو الاونډرانو تر څنګ ځانګړې توپ وهونکی یا توپ اچونکی په لوبډله کې داخل واوسي.